تر رواني دي داسې مخکې ما اشاره وکړه چې د نوس قانوني سره قتل یا د نورو چارواکو سره د اشرف غني همزي قتل داسې کېږي چې په راتلونکو ورځو کې یا نن یا سبا به عبدالله سره مې یو ځانګړې ناسته ولري. څه فکر کوئ چې هغه څه چې تاسو ته معلومات وي غواړو لیدونکو سره شریک وشي، د دغو ناستو نه د اشرف غني احمدزي موخه څه ده او دی څه غواړي په دغه حالاتو کې چې مثلا پټې ناستې کوي او غوښتنې له دې ناستو نه څه دي؟ ډېره مننه وایدیار صاحب، په دې امید چې موږ او تاسو دغه زغم پیدا کړو چې په یو ټغر باندې موږ کینو او یو د بل د افغان خبرې د دښمن په صفت باندې نه، د یو دوست د دې وطن د وګړي په صفت باندې واورو، د خپل ځوانانو خبرې خو باید هرومر واورو. دلته یو ستونزه راځي، ارستو د نن نه 2350 کاله مخکې وایي که یو غټه ټوقه یو فکایي به ویدای چې هغه ولسونه چې په ولسواکۍ باندې واک ونه لري او د ولسواکۍ تمثیل کوي وایي دا غټه فکایي ده. منګ او تاسو د سې پروسې ته وارد شوي چې دا د ولس واک دی، د ولس رایه ده، په خپل یو کاغذي کارت باندې یو نظام د منځه وړي بل نظام تر منځه راوړي. په دې کې کوم په دې رای باور ونه ورو بیا په هماغه ټوپاک او کوتاک او هماغه انقلاب او هماغه جهادونه باندې یقین ولرو، نو بیا منګه دا هماغه دارستو ټوقه اجرا کړی چې په ټولنه کې منګه اصلا باور په وشي نه لرو، بیا په هماغه باندې حرکت کوو او دا هماغه تمثيل کوو. د هر موټر شاته تاسو وګورئ یو نکټایي یو پکول پر د چیرته چې د جهاد د کړنو د افغانستان د ملي ګټو خبرې پکول په سره چیرته چې د بشر د حقوقو د ډیموکراسي د بهرنیانو سره ملاقاتونه بیا سره نکټایي ویلي. اصلا دا ټوقه دا ملانډ نور دا ولس زما ولس ګوره زه په باندې کې وسېګم زما ولس د دې خبرو نور راوتل دی، د دې ساته نه ساته لوړه تل دا په دې ټول مسایل باندې پويږي. ګوره دا ځل ټاکنې ډېر شفاف وي، موږ او تاسو وکتلې په دې باندې د خپل د سپینې ماڼۍ اخرنی تحلیل دا چې په افغانستان کې هغه ډلې او ټپلې چې په ولسواکۍ باندې باور لري نور د وژنو نه د وینو نه د ټوپک نه د جګړې نه ستړي شوي دي. یا مثلا اشرف غني د ځینو لوړ پوړو چارواکو سره ګوري یا بهرنیان مداخله کوي. دغه ما اول کې دا خبر تاسو ته واضح کړه په اول سوال کې چې د پرویر تر شا چې کومې خبرې روانې دي دا دلالت دغه د ابتدایي پایلو ځنډول خاص په دې خاطر شو چې یو بله زمینه سازي وشي چې دغه د بحران ته د تګ نه مخنیوی وشي. یعنی د باندې باید موږ دا خبره باید موږ ووایو چې موږ یو بحران خواته روان یو، د هېواد د بیولو باندې ول څه بیربري وکړي. همدغه وروستۍ غوښتنه ستاسو څه شی ده؟ مثلا که چیرته دغه درې پایلې چې دي دا بیا وځنډیږي او دغه څه چې مثلا په کمیسیون فشارونه دي، مخکې هاشمي صاحب اشاره وکړله چې 99% نه زیات چې دا شمېرل شوي دي، بیا زرم د څه لپاره اساس خبرګون بسوي؟ وادیار صاحب مخکې دا خبره ته ما اشاره وکړه، زه دا خبره باید تصحیح کړم چې زه د ډاکټر صاحب اشرف غنی ویاند نه یم چې دا غیر رسمي دریض زه په هغه په اړه خبرې کوم. منګه ډېر کلک ملاتړی د فکر او عمل جرګه ورسره ولاکار د فکر او عمل جرګه د ډیرو تحلیل نه پسته ډاکټر صاحب اشرف غنی د هغه علمي تحلیلونو د افغانستان پاک لچلري تر شا ولاړی په ډیره میړانه باندې په ډیر فخر باندې. منګ د ډاکټر صاحب اشرف غنی نه د افغانستان د ولس د رایو حفاظت کړی، د هغه نظارت هم کړی دی او تر اوسه پورې ورته کلک تر شا ولاړی. البته زمونږ د ټول ټیم عمومي دریځ دا دی چې منګه اصلا یو نظر دار چې وای که اصلا قانون نه نه غرون ته وخیږي ډز کوي دا ډیره ښه کار دی. هیڅ قانون نشته، هیڅ څوک نشته چې تاسو ته وایي چې دا کار کوي او مکوي. که کله قانون باندې باید سل په سلو کې وبرای انجینر صاحب خبرو کې زه پوه نشم چې د انجینر صاحب په دریض کې زه باید خپل یو دریض سرګند کم. انجینر صاحب چې سبا ته زمنګ کې استاذي بیا په دې کمیسون سره په همدغه کمیسون چې د اعتراض لري په ګډه باندې کار پیل کوي، 15 استاذي و پکې، ملګرو ملتونو و پکې، دا ټول مسایل و پکې. کچیر ته د کمیسون او د غړو دا پریکړه وکړه چې دا رای پاک او نه پاک سره جلا کړي، موږ ته قابل د قبول دي. د دغه خبرې زه یو نه مننه کوم د انجینر صاحب د خبرونه او د دې زه په دې ټیم کې دا څنګه چې موږ یو چې دا خبرو دا زده نقیس خبرو کې دا غو مشکلې چې په دې کې سړی باور نشي کولای. موږ باور د لاس اور کړی د افغانستان ولس په دې ټولواله باندې باور د لاس اور کړی کنه دا خبره د انجینر صاحب صحیح دی. انجینر صاحب د دې ټیم یو غختل غړی دی، موږ ګورو پر سنوي کې ګورو چې په حق کې په نه حق د ټیم سره ډیر کلک ولاړ دی او د پښتون همدغه سی کې پاره لاره ودرېږي باید ودرېږي ولاړ دی. انجینر صاحب خبره موږ به ثبوتونه سو چې دغه پایلې چې 15 کسان زمنګ پکې دي د لیم پکې دي ملګرو ملتونه پکې دي چې هغه صرف نظارت کولای شي، ملګرو ملتونه او د زمنګ خلک صرف نظارت او مشاهدت کولای شي. پریکړه کمیسون باید وکړي ځکه قانون امر افلاکی به کمیسون ګوره درې مسو نه د دې خبرو په اشاره او په استناد باندې د کمیسون پریکړه باید ومنل چې ځکه پریکړه کمیسون کوي دا ستاسو په نش کولای. دا پینځه کسان دي، دا پینځه کسان دي، دا به د کار سره پلاټنه کوي کمیسون به وسناستي ګوري خبره ده. دا به ګوري دا حقیقت ته کډرو خپل خبره ده.
کوم ولایتونو کې چې تاسو اعتراض وي دا د افغانستان د خلکو حق دی، دا حق دی، د قانون نه اخوا خپکه خوستل دا خپل د قانون په وړاندې جګړه ده، د ولس توهین دی، د ولس تشوه، د ولس صلاح او خلکو چې خپل ځانونه لاس ورکړي دغه په وړاندې توهین دی. د قانون په چوکاټ کې د دوی په کوم ځای چې اعتراض دی، د اعتراضونو وخت خلاص شوی دی، دا اوس کمیسیون ته بدګوره دی، د امریکا سفیر د کله غږ ثبت ورکوي، ورته کله په انګلیسي باندې کانفرنسونه ورکوي. ښه خبره ده، وګوره مشروعیت د نظام څوک اخلي؟ د ولس نه اخلي. راځئ د ولس باور په خپل ځان باندې ګوره. په اول پړاو کې ستاسو رایې ډېرې وي، په هماغه وخت کې تش د وزارتونو تقسیمات شروع شول، تش په ولایتونو باندې دومره توهین شروع شو، ستاسو د ټیم خلکو قاغروده، او دا څه مسایل دي؟ یعنی توهین دی او چا حق نه لري. دغه پټې ناستې چې شروع شوې دي، دا اوس مثلا عبدالله عبدالله صاحب د یوه ناسته په پلان کې د لري وایي چې دغسې یو څه ترې اخیستل کېږي چې دا هم اوس دې ته اړ شوی ده چې یو مشارکتي حکومت دې مجبوري نه جوړ کړي. دا به زه په ډېر ډاډ باندې د فکر عمل د جرګې د دریض نه چې موږ ملاتړ لرو د ډاکټر صاحب اشرف غنی د کمپاین د ټیم نه په ډېره ټینګه به درته دا خبره زه وکړم چې ډاکټر صاحب اشرف غنی تر کوم څه ځای چې زه د هغې نه شناخت لرم او ورسره ناست پاست یم، په هېڅ کله به دغسې یو تجارتي شرکت بیا جوړ نه کړي د افغانستان باندې به ونه تپي. خبرې اترې د ولسمشر د لومړي مرستیالې غوښتنه وه چې دوی باید سره کښېني، خبرې وکړي. موږ د دې خاورې خاوندان یو، د دې خاورې بچیان یو، موږ د افغانستان په لویو سطحو باندې قربانیګانې ورکړي دي. زموږ سرونه، زموږ مېړانې، دا تاریخ، دا روسان خپله مني چې موږ چا مات کړي، انګلیس مني چې موږ چا مات کړي، د امریکا تر اوسه پورې مني چې امریکا چا ماته کړې. دا ټول مسایل دي چې دي. نو موږ همیشه ګوره امرخیل په ډیر میړانه باندې راغی، استعفا ورکړه. دا ډیره ستره خبره ده، دا ډیر ښه فرهنګ ده که یو سړي کې نقص راوځي هغه استعفا ورکړي، محکمې ته حاضر دی، ثبوت یې پکې بندي کوي. دا د قانوني د قانون قانون د تاسو احترام کوي. اوس په ډیر ډاډ باندې میړانه باندې د پس دا خبره وکړه چې ثبوت نشته. هیڅ ګوره ثبوت کوي، ثبوت د امریکا سفیر شده په افغانستان کې هاشمي صاحب یو حقوقي کارپوه دی. په دې ټولو حقوقي مسایلو باندې زم د حقوقو د صنف یو شاګرد یم. په افغانستان کې زمونږه حقوقي چوکاټ معلوم دی چې زمونږه حقوقي مسایل، زمونږه درغلي مسایل، زمونږ د ټول مسایل د کمپاین د او د ټاکنو د دې مرجع معلومی دی، په قانون کې معلومی دی، په اساسي قانون کې معلومی دی، بیا په فرعي قوانینو کې. دوی باید هلته ولاړ شي، د ولس د رایې توهین، امریکا ته تاګ، دا ټول مسایل، ولس ګواښول په کابل کې نه تویول، د دې وین نه خلک ستړي دي. رایې تاته درکړی دا کله کوي نه ستړي نه خلک اوس هم په غرونو کې ناست دي. زه مننه کوم شاله اوسي اوسې ولنګ د ملورو د میرو سبیرتا باسترا رئیس د هلارې په توګه رښتې وړاندیز دی. یو سیاسي کارپوه په توګه ستاسو سره څه بدو شي تر څو پورې ولس وساوي عربو یو دلته رښتیا هم د ولسواکۍ پر وړاندې دغه سیو نظام رامنځته شي چې ولس غواړي او دغه د انتظار شي به ختم شي. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې مونږه اصلا سیاسي زغم چې زموږ سیاسي نه لري. یدی کله چې وای چې مونږه کچیرته په نوو مونږ د هندستان د ټاکنې موقعه ته خوښته ماته ډیر خوشاله نه سره راغله. ما وی کاش کې دا څنګه چې واک مودیتا د مونږ څنګه خو انتقال ده، نو ما له خوده یو وخت راولي چې زموږ په ژوند کې موږ داسې حالت وینو. خو زموږ له شروع نه ټاکه انتخاباتونه تر دې هم پر واک دي څنګه ښه په تیر ټاکنو کې هم د تو وزارتونو دفاع وزارت په شمول مې د مزار وړاند په شمول مې یو څه وړاندونه ترجیح ورته ورکړل، یو څو میلیون ډالر یې ورته ورکړل. تیر له ځل کړي سره زیاره درې په خدای کې په معنی چې دا خو کمیسیون هم ټاکلې دي چې فیصدي کم کی دا دا امکان لري هغه هو خدای کې کیږي شي. یعنی زمونږ ته زمونږ توقع خلاف خبره وي، دا به زمونږ لپاره به بیا خبره کې دي شي. خو زه چې څومره فکر کوم، زه چې څومره معلومات لرم، زمونږ معلوماتو پر اساس کله چې یو کار دی کې نو دا به تر ټولو کچته کارځي او عبدالله ولاړ وي او زه به په باور یم چې زه به ما خپل راي کار نه عبدالله ته ورکوم. یعنی زه د کرزی له حالت د مونږ د غملونو نه ځکه د سهامي شرکت ده او مونږ له سهامي شرکت دی هغه تر سوي دوه کراتور کې سهامي شرکت جوړی کا بلای جوړی کا سبونی جوړی د ملت سره ظلم کوي. تر دې وې چې بزینه زینه زینه کې دوه ځله ټاکل مشي کله چې په غزنی کې زما ټول قوم زما په یو پښتون یا وکیل رانه غي ټول مطلق نور زندګل آل کوم ډیر چې وکړي چې ټاکل دې په دوه ځله وشي دا ظلم دی، دا جبر دی چې زما په ولس سره کیږي. هیڅ هغه ګونک هیڅ څه پاتې نه وو، نه بل څه وو، نه بل څه پاتې شو. دا خبره کړې ده په قانون کې نشته، چې قانون کې نشته، دا هم په قانون کې نشته چې زما پکتیا، زما لوی پکتیا خوست دا خلک په میدان راوځي، جنازې په کور کې پریږدي، خلک نه خبرې مړي چا کړلو فاتشه او پیشه وایي په خاطر چې خلک په دې مصرفي کې لرایونه پاتې کیږي، محلونه د اخلاصي کې رایا نور کې سره مخ کې مشکلات رامنځته شي، جنازې په کورونو کې
دسترو لاندې پټ ساتي یې نه ورسته راغلی څه خارې دا چې تاسو پرنه تاسو په وخت ورکار به دوه وندا چې د ملت پر دراوه ولې جوړه کاندیدان د دوی حق جوړیږي د دوی نه خپل سیاسي معاملو منډه دا وسم چې دوی دوه خاغلی چې دوی نه منډه ګان جوړلې خبر هم دا وسم چې دوی پر ناس روان دي عبد الله راته کړل چې راوړل ځندې دوی ویل چې موږ نه خبر کنا یا موږ په دې اکر سره نظر نه لرو یا چې څه باندې کړی عبد الله خپل نن خبر کې سرګن شو زه چې راتلم چې دا ښکارو شي دا وزن ډېرې تر څو دا پاکي ناپاکي راي موږ داسي موږ لږه څه مشکل نه لرو موږ یوازینې هیله همدا ده موږ چې کله کله دا فکر کوو موږ چې د دیموکراسي تمثیل کوو که موږ دیموکراسي خپلواکي ته موږ ارزښت ورکوو نو باید موږ سیاسي زغم ولرو موږ باید ولس درناوی ولرو دا نه چې نن د کندهار یې موقع سوا چې په ناکام شوم بیا وروسته بیا پنځه کال وروسته بیا ته کندهار راپاس څرګندېږم موږ ولس ته باید ټول چا پسې چې یار وکړو چې رامنځته کېږي دا زه ګرام صاحب ټیچر د اشرف غني په مقابل کې ولاړ دی زه باید داسې خیال وساتي لکه بانډاوال صاحب که بانډاوال صاحب راځي بیا هغه داسې یعنی موږ باید د خپلو شخصي ګټو په خاطر د خپلو د بریا په ګاه کې جوړ شو کې د ولس غبرګون بس وي بیا که جوړ جاړی وکړه ډېر غبرګون پرېږده که دوی جوړ جاړی وکړه شکایتو کمیسیون دی په مغوره دا د ټاکنو کمیسیون دی چې دوی ته ضرورت نشته په راتلونکي کې همداسې جوړ جاړی سره کوي څه ضرورت د خلکو ورسته بندوي ولس بلر په ټاکنو کې ګډون نه کوي دا ځلې ولس په میدان باندې توره کړې ده ګډون یې کړی درغرې دواړه خار شوي دي هم د اشرف غني لخوا نه هم د هغه لخوا نه خو د اشرف غني لخوا نه چې څومره شکایتونه ثبت شوي دي څلل شوي دي د دوی لخوا نه څلل شوي دي دا به ټول هلته معلوم شي چې ډېر درغرې چا کړې ده او دا باید روښانه شي درغرې را باید نه دی غواړي نه دی غواړي دغه وخت بیرته ورځو هاشمي صاحب په خپل نقطې نظر کوم هغه اصولي قانوني او دغسې ولاره پاتې ده چې تر څو پورې دوه نمایندان هم هغې ته احترام وکړي کمیسیونونه هم خپل کار ته پرېښودل شي او تر ډېره بریده دغه تورونه چې پوره کېږي دغې لړې ته د پېټکه کېښودل شي او د ټاکنو د رایې پیلې اعلان شي مخکې ځنه چې ستاسو دې سوال ته سم لنډ ډول باندې غواړم څو نقطو ته اشاره وکړم چې مخکې دلته بازه شو دلته موضوع دی په هغه مناطقو کې چې ادعا پې موجوده ده یا یو طرف یې نه مني د دریم ځل دپاره یا نوي ټاکنې د سره ټاکنې وړاندیز ده چې دا مطلق خلاف د قانون د انتخاباتو ده اصلا موږ نشي کولی قانون انتخابات یو مورد کې د سره ټاکنې پیشبیني کړې دي چې کمیسیون د ټاکنو خپلواک کمیسیون دا تشخیص کړي چې واقعا په دغو مناطقو کې ټاکنې نوې ترسره شوي هغه هغه وخت چې د شکایتونو خپلواک کمیسیون دا تایید کړي په دې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون صلاحیت د ابطال د اراو یا د خلکو د رایې بدلولو صلاحیت نه لري مګر دا چې شکایت کمیسیون ورته تایید کړي هغې نه بعد به دا صلاحیت لري چې ټاکنې به هغه په یو استثنایي حالت کې هغه ته ترسره کېدلی شي یو دویمه خبر دا ده انجینر صاحب دا خبر یاده کړه چې نوی هیئت تعین شوی ده دوی به تفتیش کوي دلته بیا یو سوال راځي کېږي چې پنځه کسه به دوی پنځه کسه به د نورو یو یونما دا کسان دي که دا تفتیش د نن نه هیئت تعین شوی ده دا پرون چې 1920 مهاله تفتیش ته وړاندې شو خدا کوم مهاله زه همدې خبر ته راځم ګورئ دا د افغانستان د خلکو په رایه باندې ملنډې وهل دي تاسو هر وخت چې زړه یې زر مهاله یا زر صندوق تفتیش کوو 2000 مهاله بیا تفتیش کوو سبا ته بیا یو هیئتینو بیا د سره تفتیش کوو څه معنا لري ټولې دنیا کې انتخابات کېږي یا دفعه وخت چې قانون وایي چې رایه شمېرنه په هغه محل کې وشوه خلاصه شوه یا دوه داد کسان لګېدي چې موږ بیا رایه شمېرنه کوو رایه شمېرنه خو په محل کې وشوه یعنی په هغه ځای کې چې ټاکنې ترسره شوې ته بیا په کوم اساس باندې رایه شمېرنه کوې تفتیش کوې ښه تفتیش تاسو رایه د ټاکنو خپلواک کمیسیون 1920 مهاله تاسو تفتیش ته وړاندې کړل مینې فکر کوم پای ته ورسېدل دا تاسو تفتیش کړل دې په وجه باندې تاسو ابتدایي پایلې وځنډولې سبا تاسو بیا تفتیش شروع کوئ بیا له کوم ځای تاسو تفتیش کوئ یعنی دا غیر قانوني ده بیا خلاف یعنی دا منډي وایي یو موضوع وخت ډېر کم بل دا چې ګورئ د ټاکنو خپلواک کمیسیون د اساسي قانون واضح صراحت لري کچیرا په اول راوند کې هیڅ کاندید ورشي کولای چې 50 جمعیو رای ترلاسه کړي دوی به ځي دویم راوند ته دویم راوند ته به دوی ځینې دوی مکلفه دي چې لاړ شي به نام مکلفیت ماتره ده هیڅ یو کاندید د قانون په اساس نشي کولای چې بایکاټ وکړي یو طرفه په دې خاطر چې قانون دوی ته مکلفیت راجع کړی مکلفیت په عامه ساحه کې مطرح ده خصوصي ساحه کې نه ده شخصي دوی نشي کولای هیڅ یو کاندید چې اوس بایکاټ وکړي یا چې زه اشتراک نه کوم زما د خانه کلاس ته د دې دا تک قانون منع کړی دی مکلفه ده چې د پروسه تر اخره تطبیق کړي زه راسې یو دغه وخت استم نور د حل لارې په توګه ستاسو وروسته ولا چاره سو بس نه غواړم دغه دوه شی اشاره وکړم
یا خو په دې د ټول پوه شي چې مشترک ائتلافي حکومت قسم په خدای جوړ نشي چې دغون ته بشي یعنی تاسو نه غواړئ را باندې قسم له څوک چې وایي پیسې خپل کور کې د خپل مهنت پر توکي وکي کاغذ ته ورګي کده ته ورګي دا د ملت راځي ملت راځي په خدای اسبغني خرچيږي نه په عبدالله دا د ملت حقوق دي خپل کور کې دی ورته کیږي را مزه د عبدالله په نمایندګي دا وایم د دې انصاف باندې مشر د سولې د پلا جفي منشي يم چې کوم خیانت په هندا کې د ملت پرای کوي چې په هغه ته کوم موجودې په مابین کې پرتون لسی مودل د لاپټاپ مبارزي درامات شورا غره دنه زو سره ناس د کانفرنس د ورکو دنه مختار تاسو په خپل کور کې دا پښ نه چې د کانفرنس شوې د کمیسون دا د نن د کډای شه باندې کړی دي مشارکتي حکومت باندې مشارکتي حکومت نشته ابد نشته دغه مطمئن اوسئ ولی په داس د شرکتونو ډېر چې وته کړی دي الله رسول یو د هله دغه د خلاص خبره کدی اسلام خبرې د مسلمانۍ خبرې د افغانیت خبرې د خدای نادار وي او د ولس د ګوتن څوک شرمې دي اسکر دي مين نه څوک شرمې چې توی شي ودی په حقیقت په د کثره د پلاتنه وکی درای د په د کثره وکړي چې هر یو هغه دی جهان لري دا خبره په د کثره مون نه پلاتي لکه په ځان د کمیسون کمیسون د سره وجود نه لري څه شي دی دا یو هغه دی یو شورا سفیر دی دا کمیسون د بصلاحیت کمیسون د پرلمان په دغه ورته جوړ نه لري ولې مو په هغه د ورکه شکایت نه کړ جهان ته پر دغه دم ته کول نه دوی په انتخاب دوی په یو ته موږ لاره په دې سبب لري مرز جون نشي خلکو دې برنده دي موږ لاره چې په انصاف دی انصاف د انصافیر وته ولې اول ته تک زوته کې دوی چې مو پنځه زره نه پر تر کوي کوي نی دې پر طرف مفکر دې کور مو دا ډېر مننه ټول په دا وخت به دا وخت لرو دا الله رحمت وکړي ځنګړې وړاندیز ولې الله رحمت خبره دا ده د ولس پازه استازي توپ چې زمنګ ټیم د ولس استازي توپ کوي په ټوله معنا باندې د ولس غوښتنه دا دي چې په تیرا دغه سامي شرکت جوړېده مخکې دې نه د ټاکلو نو وړاندې تاسو مزور دې ملي اجماع په نوم باندې موضوع ډېره دغه شورا تیرا بیره شو چې غوښتل چې دغه څو چار بیا جوړ کړي خو ولس دا هغه په وړاندې باندې انقلاب او کاوراپات څخه خپل رائے استعمال کړل هیڅ کله دا په ډېر ډاډ او میړانه ته ویم چې د ولس په هغه میړانه په وړاندې باندې چې دوی د نړیوال مافیا په وړاندې باندې انقلاب کړی خپل رائے استعمال کړی په دې باندې د ډاکټر صاحب اشرف غنی ټیم یو عام وګړی هم په دې باندې باور او یقین نه لري په دې باندې تجارت نه کوي ټاکونه کمیسون قانون د افغانستان او زمنګا هغه زیربتا کمیسونونه او ادارې چې د سره تړلې دي هغه با تصمیمونه نیسی تصمیم زما پان باندې دانو خلاص ده د اختر په پنځم باندې نړیوال راغوتل شوی دي کارتونه لګل شوی دي د اختر په پنځم باندې با سیاسي لیک تر سره کیږي او دا غوښتنه زمنګ دا راکړه دیموکراسي او لسواکې باندې یقین لري د شمال تلوالا په آینده کې پاتې کیږي په هغه وخت کې په نظر دلیل لرم دا خبره لرم دا ټولواله دا آینده په افغانستان کې د جمهوریت په افغانستان دا په افغانستان کې د سیاسي رول لوبول غواړي نو باید د ولس راته احترام وکړي بخنه غواړي دا قومونه او د افغانستان د خلکو راته احترام وکړي هغه مني خو دا خپل خپل ترنګ شاوخه سره راځي ترمرزم کو داونه نه باستون په مهربانه خدای سپار